ولسه بتقول لك رات بيت توخي دا سيب آيات جل جل آيات نمبر 17 سورة الكهف 14 نمبر ركوع بختو كي راتو اسي ترجمة شي أصحاب كهف الله وبنوار لقاو آجي أصحاب كهف دا الله أغاكم دا غزوانان كم كي باتشانا دا غشو باتشانا ورتوي كتا سوخبل دين نوري دوي دا خبل دين ننا أوريدل نا أغي دا وجه ندوي چي دي دا باتشا چي دا وجه ندوي روان شي یو روان شو دوی یو غار ته ورسېدل هلته دوی فنا واخیستله کله چې دوی فنا واخیستله نو هلته دوی داسې سوچ وکړو چې دلته به مونږ ارام وکړو دوی هلته چې دی ارام دپاره پرېوت الله رب په دې باندې هغه مرګ راوستل بیا سوخت پس چې دی دوی بېرته رابېدار شو نو دوی وایي چې مونږ خو دغه دی لکه خو ارام موږ اوس دی نه پس چې دی هغه د خپل د روټي بندوبست پروګرام برابرو دوی وایي چې دا کسان چې دی مونږ به دلته یو کس به ولېږو هغه به لاړ شي د بازار نه به مونږ ته روټۍ راوړي چې کله هغه لاړو نو هغوی سره چې دی د هغه پخواني زمانې چې کومې اشرفۍ هغه روپۍ وي هغه به سره ورسره وي نو چې دوی کله بازار ته لاړو نو هغه کوم تندور والا چې دی پټې والا دی هغوی چې دی روټۍ رالي نو هغه چې وکتل وي چې دا روپۍ خو د دې وخت د زمانې د کسانو نه دي نو هغوی ته د دې نه پته ولګېدله نو هغوی بیا لاړه د هغه شان خپل کوم بادشاه چې دی هغوی سره میلاړ شو نو بادشاه ورسره روان شو کله چې د دوی سره هغه بادشاه روان شو نو لکه دا واقعي خو ډېر زیات تفصیلي ده خو شارټ کټ دا به موږ کوو یعنی دا نور به پدې اسواب کا په تاسو وی چې شمال دی جل ډډه به بدلوله او پدې باندې بنور لګي ته یو طرف نه بل طرف نه بل طرف دوی داسې حال کې براتو لګ وای چې ودی ودی او بیا دا د کې لکه تاسو موږ دا قران اکثر غلط وو موږ ته صحیح نه راځي موږ صفه غالي بيتي ویل نه علي با تا نه دی دا زناور ټول پکې باس دی کنه چې ای يهوديانو تاسو به چربي الونی په تورات کې بند کړو به په قران کې چې کلمه بخوري او لری بخوري او چربي باندې خوري خو هغه بخوري چې کوم په اډو کې څه شاته لګي زفور چې هغه زناور چې د کومو باندې سوري چې دی دا مشو په چرته غرمه پینې دی لګي دی لکه کمیسم چې دی وخت کړی لګي دی کمیسم دی وخت کړی نه دي کومې ستاسو دا ریکارډز بیماری ده دیس از ا ریکارډز اند دیس از ا ویلډ عالم هو ار گیوینګ دی چې څوک کم ریفرنس نو د درشتیا کتاب چې کم دی دا قران او حدیث دی موږ سی پاکستان کې د مریض د خبرو علاج کوو چې خبرې څه کوي اللہ تعالیٰ بے قرآن کی شفا ویلی ایسا گا الفاظ ویلی جی ز شفا وننزل من القرآن ما هو شفا و رحمت للمؤمنین قرآن من نازل کرده دی مگر دا شفا دا دا انسانان دو بیا شفا چی دی انسان تلگا دو قسم بیماری لگی کن یو قلبی بیماری دی او یو چی دی جسمی بیماری دی نو دا قرآن چی دی ام دا جسمانی بیماری دا پارا شفا دا او قلبی بیماری دا پارا ازی دی تا سو چرتا با دی اسوابی کا با دی اسوابا و ان بیا که دست مونگ لولی مو ندی ام کرده چیره چا تا هارت اٹیک شوی یا چا دست ندی بلوش تا سو بس یک کلا با دی تا دو قرمو گلان بل پریخی جی کلا دی پریخی شل کلا اوش نیرون کی وجه لان بل تاسو په خبره وای کنه ته چیرې شل کاله مکه زما د دوبه کې وای ته چیرې زما شل کاله د مری اپریشن شو او مخ کې ټیک شو صحیح او به تاسو کې کې ټو دې هغه کې تاسو ما په لیکلې مو جوړ دا وګاغه وګدا وګ سو په پتن نه ریول نو بې دا ګولونه دي ګول پانی ویډیو جوړ کړل ټول روان دي څه وکړ تاسو دا 60 months او دا میدان دی 60 میشتي دی ویتامین ڈی پکشته دی نو دونیم سبا ودریگی او صدا زمون مستقبل دی چې نن سبا ته ګلو نه ني ټول خسته خسته ولاړ دی دغه زمون ګلو نه دی ته دا بل ماشوم چې دی دا د سواد دی پدې کې نو سوري دا شو د حسین علی دی کار دا 8.2 ها خبه دا مرګره چې د زمون خاص میلمه دی اوس سپه کې به خبر نوم را روان دي نو چا پته نشته سمی الله ان دا و چې زمون ډیرو کسانو سره ډاکټرانو سره زمون سه بیماری ده
مطلب دا دی چې یار خو نور نه وي د غرمو ته سمه دی بس نه سبار تال دی دا خلک دې غرمو ته لور کوي روژه د سټیک شو زما خو لور کله کورنۍ وخوړلې ما خو عمران خان ته پسې ویلي خو هغه به دې خبره عمل کړی وي هر څه به ټیک دغه یوه خبره یې په ټول عمر کې سمه کړې وه سامان یې پې ورک که دا د کاپیرو بیماری دي کوم ملک چې نور لګي نو موږ دې ولې راکړې په دې نور کې غوڅ شته غوښه مو خورو غوړي مو خورو کوچ مو خورو کوم شرک ته موږ وځو دا خو د خلکو بیماری دي څوک د بد خندیر غوښه خورو ها huh.